لو ورځي چاته وویلې دا بله ورځې چې چاته وویل چې دا شیر دی تی بلا کړې بیا زه خو ناست وم. نه زه خبرې کوم، زه نامونه نه کوم، زه صحیح خبره پلار ته کوم. ما یو ځکه بس یو خبر کړې او ما ته ګوره بس پرېږده، دا ټاپک پرېږده، نه نه دلته زما پرېږده. خبرې ته غوږ ونیسه، زه ناست وم چې تا ویل شکیل شیر دی، والله زما د علاقه دې سمه زګه کړله په ایمان، زه هغه برو هغلته ناست وم. قربان زه همیشه دا نه ده چې تازه چې څوک چا کې صحیح خبر دا کم تا کې کومه غلطه خبر ده زبا هم کم ما ته مخامخ یا تابعک باندې زبا کم ضرور. ثانک یو حیات. نو زه کم کتا څوک نه خوښ کړ کې صحیح خبر ده زبا بیا تا ته کم کتا سره بدیږي کتا خکېږي خاص د خلکو نه خوښېږم دلته. ولې زه یو د جنکو سره زمانه لګي ډېر جنکې ډېر زیات غه کوي، مطلب تا نه بس وزیر دب سه خبرې کوي، تا ته پته هم نه داسې داسې خبرې به کوي. ښه نو زه خو بس ډېر کم راځم داسې، یو دوه جنه کو سره لګم یا داسې. څنګه یې زه ټیک ټاک حیات تاسو ښه یې تاسو ټیک یې هغه بروټ کې زه ناست وم چې تا او ته ما نه وویل دا شیر دی بس شیر ته ځان دې په ډیټ. ثانک یو حیات، ثانک یو سو مچ، بیگ لو بیگ چوکا ریسپیکټ. کمی نه بچی نه ما هغه کړه نه ما بلا کړه پوښ بی رښتیام قسم نه هغه ماته دومره سوالونه کوي چې دا به ما له ګیم لره شي مال زستا په شان ته ګیدړان نه پېمس کوم پوښ. نه نه مه کوه قربان، هر چا سره مه کوه، بس خپل ته راځي تا ته دغه ته راځي نه ریسیونګ ته، تا خو ارنینګ ته نه راځي، مینس دغه کوینس ته خو نه راځي که نه. نو ته خپل ګپ شه خپل ملګرو سره لګه، ما سره مه چوکا چیلنج. اوکے بلال، ثینک یو زه راځم والله دلته ما ته ډېر کم ګفټینګ کېږي، ته ښایي نه او ټول را سره ملګري ناستې 2000 3000 کسان را سره ناستې، هغو سره ګپ لګوم زه ته دې له خو نه راځم چاله اولی والله مه ولی کولی هر چا خبره خپله ده خوښه. د خپل مینه د خپل د خلکو اظهار د مینه ټیک شو کنه. ثانک یو سو مچ کومان، ثانک نه یو تا دا سر ور وخت تړلی دا سر دی ولی سر دی هر وخت خوږیږي که څه خدای دې خطر. سر مې خوږیږي مړ سر مې ټیکېدلې د سر مې دسې یو نو ایو طرف درد نی سر کې مې درد ده چې سرونه تړم سکون نه راځي. نن خو دې سونې ګوتمه ما چاولې دا دا ما همیشه سونا ده دا څومره دا یو تولې نه غټه ده، دغه تک 4 لاکھ روپۍ ده صرف، دا داسې درنه ده لاس مې سپری شي ولا قوت الا خرسم مې بس دا خډي ته کوم دا ګوتمه خرسم بس. ثانک یو سو مچ، ثانک یو سو مچ احمد مړه ډبل ټیپ کوي پلیز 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 ډاټ شیر ما سره یو گیم پلی کې ان شاء الله ولې نو ولې نو ولې نو ما دلته وین کې دنه مې هار نشم خا دا ولی دا نت کې مسله را ده مالا د شټریک مات کو خدای دې خکا څومره سټریک ده زما ما زما نت کې مسله نه ده میرا سونګ دلته یو ساړی په ماړې رنګ وکړو ساړی مخه او ته پاته د دې د وجه نه زه چاله لامبار نه ورکو خا او ته پاته چې دا په هغه کې ناسته لای شکیل تاسو دا سو کې یو ګوشي موبایل یو سپریټ بل موبایل واخلې غي کې صرف دا ټیک ټاک چلوي نو غو تاسو ډیسټرب کای نه بیوټی کوین درای کنا متا بر دا دا را ته پروت ده خو تاسو نه استعمالو پوښ وی بل با یو پلی کوي ان شاء الله کمړه پوښ ولا دی. ها ها شکیله موسم څنګه ده؟ خدای ته چې ته سعودیا کې کا دوبه کې سعودیا کې مزړګا موسم د سیده چډه را زیات یخنی ده یار دل ته ډېر خپې خوګيږي کنه خپې ته سټاکس نه دي سټاکس هغه ډبل ډبل اچو د خپې داسې مې خوګيږي زه خپل دوه جورابې اچو مډر زیات یخ ما دا مصیبت ده ما کې کنه زه نه جورابې اچو مو نه بوټان اچو چپاړې استعمالو نه نه هغه چو به بخې بیمار بشي غه بشي تاسو خو مزدوري ده ته ده بروکن. ثانک یو سو مچ، ثانک یو سو مچ فیزس، ثانک یو سو مچ ټولو نه مانا نظر ګال ما باد لره خوشاله اوس او تیرې دا خو 12 بجې شو دا یو گیم نه سال لګو ما بس بیا ز شپېلې کېګم سملم صحیح ده سملې نه چاته به ټایم ورکړې ملګری بده چیرې غږ بوجه خو ټلیفون نه درته کوي په 12 بجې قسم ده ته خرمه زړګا کوي و امر صحیح واتس اپ کار زنه کوم بیا دې سندل څه شو سندل را سشتا دی هغه خور سره واتس اپ کې شتاغه ته میسج کوم چې راځه گیم لګو کنه رښتیا ستا خو ما سره ډیر ټیم شو تقریبا 3 4 میاشتې خو بده کیږي
سالا ما چې تارم تو مرم تو کړه میسج مې ته کړه په انبوکس کې نا زدي خالی وړو شي کې نو کې نه یې زړونو ولې سند کې ماته زړونو ته ولې سند کې هغه څه مطلب کم زړونه. اده سه وړو کې وړو کې هاټ دا زړونو خو ماته زما خپل دا خو زما خپل هغه ده، دا خو زما ډیر نه دي وخت نه سند ده قربان نه دي کمنټ سند ده. کړي نه دي زه غپ لګم د ماته یو میسج هم نه کړه سه تنگم نه نو نه میسج کمنټ باندې کمنټونه مې ته کمنټ کړې باندې ماغه نه انباکس کې دې میسجونه کړي او اغه ان باکس کې دې کړی دا ټیک ټاک ان باکس کې دې دا سيزونه جوړ کړی سدي لیکلی او تا ویل چې پلیز بیوټي کوین سو خو دې زړونه دې جوړ کړی او دې بری کړی والله دا ما د سر نه نیسه سړګو اسې دروغ وای د تم ما ته وای زه چې پوهېږم. پتن آی لوف یو سپیلنګ هم غلط لیکلی او آی لوف یو سپیلنګ هم غلط لیکلی او څنګه یې لابلو سیل سپیلنګ مې غلط لیکلې زه پتا پوهم غلې شه بس خوله مې مخلصه ته تاسو را دغه ما دغه زه میچ نه لګم خوله مې ما پړسه واو مسیجونه دې امیزنګ خزه ته قسم وکړه چې ما ته په ان بوکس کې میسج کړه اوس په دې مسلمانای زړونه پته جوړ ولا کړی او زړونه یو مات شو لاندې یو ګلاس او غیر نه داسې وینه هم داسې تلې ثانک یو سو مچ بوم ډبل ټاپ کوی زړګا بل نه ابراهیم تقس ابراهیم ثانک یو ها نه ډبل تقسم ډبل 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 قسم کم اون ډبل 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 ها اوس ډبل نه د ټیپر سر کم دی ډبل پکې اوس خبر اړای ښا ته ډبل قسم ډبل وکړه زه چې تا ما ته میسج په ان بوکس کې کړه راځه اوس دا ټیک ټاک ډیلیټ کوم قسم دی. اصل کې اکچولی زما خپل ان باکس اف تک نه ته ما ته مسج څنګه کې تا ما ته کمنټ باندې زړه جوړ کړه تا ما ته چې بیوټي پلیز کانټاکټ می اچھا اچھا کانٹیکٹ می او ځان ته می ویلی خبر اورا والے نه نه درو غلط بوائے لګم مړ ان بوکس کې ستا ان بوکس ما کتلې مو زه پور نه دی چې کلاو دې کا باندې زه ان بوکس ته نه نه اوس بیا تا یو ورس خو لا چې داسې څه خبر تا چې تا خوا غم دې چیرې به مې بي پښو مشو در سیټ کولې چې شتا چې کړه تکی پړه تکی و په در سیټ وي تا خو ان بوکس بندا نه نه مړې زه تا دا غنه کوم زړګه زه دلته کار کې لګې ما کار د غب دې غب غب کار دې قربان نو نو خبر نو اورا نو زه سې غب کم ما دې چا سره کانټاکټ نشته کوین خبر اورا دلته زمنګ دې کپیل 12 گاډي تقریبا 8 گاډي ودراول پويشوي خا او اته گاډو چې کم ټریپونه او چتولای په منګ را تین کړه پويشوي ولی والن واغې په غوته خروجونه ولګول او واغه دا غای په منګ را تین کړه پويشوي بس یاره وسوروره هغه ټریپونه منګ او چتاو نو ډیر بد شو کسنه او کا اوس کار مار دا صحیح ده صحیح ده. کنه بهر اچھا اچھا صحیح ده چلو کې قربان سبا ټایم سره راځه کار کار خود سیده چې تو خو زه کو په ټیم راځم خو ته ناراضي کار خود سیده چې کار ډیر زیات شو کنه ورس کې تقریبا 11 10 8 9 ټریپونه او چتو چلو لا دې کامیاب کو خوشاله رې خښ په درته غواړم خا ځان خیال ساته ته یو موټر آله ما موټر لا مې زړه شته تا ول زه موټر والا سواد کوم وایش نو صحیح ده اوکې بس چې کله صحیح ده زه اوکې ده ان شاء الله غاپ لګو.